د کورونا وایرس لوجه تر لاکډاون لاندې ماسکو خار کې وګي کډوال مړوي. د مهربانۍ کور نومې د خیریه ادارې رضاکار وای ټول بند تر ټولو زیات کډوال ځپلي. موږ د خوراکي موادو 200 تیلې په محتاجو او کډوالو کورنۍ ویشو. دوی وږي دي او چې موږ د مرستو لپاره د رابطې نمبر خپور کړ نو په زرګونو کسانو راسره رابطه وکړه. د قرغیزستان ګلسونای رایو ته هم یوه تیلی ورکړل شوه. هغه درې بچی لري چې یو یې د ناروغۍ له وجې نشي ګرځېدی نو خاوند پرې اېښی. دلته زموږ د وطن په نسبت حالات ښه دي. هلته ډاکټران کم دي خو دلته د علاج تر څنګ مرسته هم ملاویږي. په روس کې لکونه کډوال خواریکښ ګیر پاتې دي چې زیاتره یې د منځنۍ ایشیا له هیوادونو ورغلي دي. اوس چې بیروزګاره شوي او د پروازونو د نشتوالي له وجې خپلو ملکونو ته نشي ستنېدلی نو دغه خیرات یې د ژوند لپاره ډیر مهم دی.